Bismillah Rahman Rahim Zamunga the Charsadi the DPO Janab Irfanullah Khan Sebo the Hidayat Mutabiko the Rida Ukam Mutabiko the Nur Jurmun Sarasara Pazilaki the Munshiat Khalapum Yo Barpur Karwayani Yo Barpur campaign Shorude Padese Seraki the Munga Chinan Kam press conference Kuya the Gundaku Dahum Dario Kareda Dario Isarachi Morhatin Gara Dozarunis Bandi Zamung the Nisati Secho Janab Pazi Daud Khan Wasara the Gulzar Khan Esai or Nur Disra the Kashar. کشرانو خپل کشرانو په تولاندې موړ باندې دیالتا ناکبندی کړي وا سنیپ چیکینګ کولو په دې دوران کې د نوشیرا طرف نه 400 طرف ته یو موټر کار برنګ سفید الټو موټر کارو دره روانو دی شک په دغه باندې دیغه موټر کارو درو د ډرایور نه چې تاسو کو نه خپل نوم عبدالحلیم ولد خوشحال خان سکنا کمبرخیل باړه اوخوله او دلته د خپل موجودګي باره کې څه تسلی بخ جواب ورنکړی شو پولیس په دې شک په بنیاد باندې د ګاډي تلاشي واغستله د ګاډي په تلاشي کې د پرنٹ شیټ نه د ډرایور چې کوم شیټ ته د هغه شیټ نه لاندې 15 پیکټه چرس پراتو چې هغه ریکور کړل وی تل نه 15 کیلو وختل مزید چې د ګاډي سر چکو تلاشي واغستله نو د پرنٹ یو سایډ ته دروازه او پرنٹ بل سایډ ته دروازه د دواړو دروازو نه چې د هغه کې دن خانو کې پیا خانو کې 22 کیلو چرس پراتو مزید هغه هم برآمد کړو ټوټل د ګاډی نه 9 کیلو چرس برآمد شوه دغه عبدالحلیم چاچا د موټر چلولو هغه ملزم په موقع باندې گرفتار شو دغه خلاف په مقدمه 9D CNSA کې مقدمه درج رجسٹر شو په نسبت تاڼه کې دغه په انټروګیشن باندې پر داوود خان او زمونږ سی آی او مظفر خان ملزم چې انټروګیټ کو نغه په انټروګیشن کې دا ویلو چې دا چرس ما د امجد خان نوم یو کسته چې هغه هم د باړې کمبرخیل اوسیدون کې دی دا غنه مې په بیا باندې اغستی او هغه دغه چرسو د خرصولو کاروبار کیا دا غنه مې په بیا باندې اغستی او پنجاب ته مې سمګل کولو لہذا بیا سی آی او صاحب او مظفر خان او داوود خان بیا مزید مهنت وکړه په دې کیس کې کم ملزم چې وو د چانه چې دا چرس اغست شیو دغه خلاف ګیره تنگ کړل او هغه هم ارېست کړلو مزید د دینا انټروګیشن جاری دی مزید د دینا تفتیش جاری دی مزید چې حالات وین انشاء الله نغه بیا تاسو مخې تراولو عوامو ته دا میسج ورکول غواړو چې کم خلق ته کم جرایم پېشه خلق ته هغه اغی خو پدې دغه کې دي چې د جرم د دنیا چې دا ډېر رنگینه ده او د ډېر مزیدی خدایغي په غلط فهمه کې دي نه جرم دنیا رنگینه ده نه پکې مزیدی دغه رنگینی دغه مزید لږ ورځو وی او دغه نه بعد بیا اغی چې د قانون په غرت کې راشي نه بیا توبې وباسي بیا چې وباسي او معافي غواړي چې موږ باندې را پردا کې سم کار نه کوو ولې هغه وخت دی هغه ځان رسی چې ونی سري شي دغه نه بعد دی دغه توبه تایف کیږي د وس نه دی توبه تایف شي د جرم دنیا دی پری دی یو حق حلال روزګار طرف ته راشي خپل بچول دی یو حلال روزګار یو وسیله جوړه کی او پاغي دی وته لشل لپه دی وته په حلال روزګار باندې ګټي پاغي الله تعالی بو ته ډیر برکتونه واچي او داغي په خخ کول ټایم پاس کیږي بدی بجای د دې چې هغه د جرم دنیا ته لړ شو دالت نه حرام مردار پیسې غټیو پاغه باندې خپل بچي پالی او خپل بچو کفالت پاغه باندې کی نو دغه دنیا دې پری دی او پیسفل ماش پیسفل لغت دراشي پرامن معاشره ته د جرم نه پاک معاشره ته یو حلال رزق معاشره طرف ته دراشي سره سره مونږه عوامو ته دا میسج ورکو چې کوم ځای کې ودونه خادي پاغې کې دا خلک هوایي فایرنګونه کوي او دیخو وقتی په یو ډز نیم باندې دیخو خوشحالي ما سلیبریټ کی خوشحالي ما نو کی خود ته دا پتن لګی چې دا ګولې خو د مار ټوپک نه زماره تماچې نه دا ګولې وته دا بچر تلا غورځيږي نو هغه دې کې چرغ غورځيږي خدا نه خواسته دا چا سوک پاغې باندې و لګي دا غینه دا غي فوت کیو شي یو کور یو ممبر دا غینه وفات شي او داغه پځه باندې دغه یو خلا پاتې شي دغه په وجه باندې غ ټول کور کې دي شي هغه داسې یو کس وی چې هغه دغه ټول کور کفالت کوي هغه دغه ګولې شکار شي او دغه نه دغه مرګ واقع شي نو ډېر صدمه غ ټول فیملی تباہ برباد شول نو موږ د خلکو ته میسج دا ورکول غواړو چې خدای رسول ته وګوره او د دې سیزون نه ډډه وکړي هوایي فایرنګ ډډه وکړي تاسو کوم پیسې په هوایي فایرنګ کولو لپاره په کارتوس او په ایمونیشن باندې لګوي هغه پیسې را جمع کړي هغه واده کور لا ویلې ورکې یا ولا څه گیفت والے نو یو خنوم بم بموشي د دې سره کې عوامو تم زه دا میسج ورکوم چې کوم ځای کوم داسې فایرنګ وغیرہ کیږي زما موبایل نمبر دی هغه باندې تاسو موږ ته اطلاع کول شي موږ به دای خلاف برفور کاروایی کوو زما موبایل نمبر تاسو ته ما 03484
5005734 دا زموږ موبایل نمبر دی په دې باندې هر څړې موږ سره رابطہ کول شي چې کوم ځای کې داسې هوایی فایرینګ کیږي نو مهرباني به وي چې موږ ته په دې باندې اطلاع کړي موږ به د هغې خلاف برفور کاروایي نه کوو هغه چې کوم څوک اطلاع راته راکړي د هغه چې نوم وي نه هغه به موږ کانفیډینشل ساتو ځان سره به خوپیا ساتو صیغه راس کې به ساتو هغه او بل چاته نه وایو جی زما نوم عبدالعلیم دی د پلار نوم مې خوشحال خان دی زه را روان وم منشیات او نسته کې تلاندې کې ز پولیس والا ونی وم منشیات ته وړل هاو څو نه منشیات تا نه کیلو نه کیلو ها چا ته وړل نه دا غته پنجاب ته ته څو پستمانه يم ډیر ان شاء الله بیا مې ته بر بیا بنو هوا مو ته دا نه سيته چې دا مکه دا غلط کار دی او بل بچ مې ته بکوي امون امون مام جیدا پلور نام مې اسلام خان وما علم لك سون ورکر پنجاب لای وړل سامان سونا سامان نه حکیلو چارس پچر ته وړلو او نه حکیلو چارس پچر ته وړلو پنجاب لا او دې نام څه تا دا کار کړی او کمیشن کار مې ته وتاي کی کی نو څه وړي عوام ته چوي پاتین تاریخ باندې ایس ایچ او صاحب د سنیپ چیکنگ دوران کې یو موټر کار الټو 1413 ال ای اف دا به طرف نوشیر را روانو چې هغوی د شک په بنا باندې ودرو د ډرایور معلومات یې وکړل د ډرایور د سیټ لاندې نه 15 کیلو چرس 15 پیکټه برآمد شو مزید تلاشی د پاره د دواړو د فرنٹ گیټونو نه 2 کیلو چرس نور هم برآمد شو پرچا اوس په تفتیش د پاره موږ ته حواله شو دوران تفتیش ملزم ته موږ یو ورځ کسټډي واغښته دوران کسټډي ملزم چې موږ انټاروګیټ کنو هغه وی چې دا زما پیشه ده روزګار مې دی د دې نه مخکې ما مختلف زینو ته چرس مګل کړی دي دا چرس ما د امجد نومې کس نه 15 کیلو واغښتن پی کیلو 30,000 ټوټل 270,000 په ما واغښتل او پنجاب ته وړل چې پولیسو نه ومه پدې کې امجد ولد اسلم خان چې دا عادی جرایم پېښه ده منشيات پروشته ته د خلاف موږ دوران تفتیش او مقدمه وغیرہ هم د مختلف تانجاتو نه وصول کړی شوی او هغه گرفتار دي د هغه انټروګیشن شروع دي مزید ان شاء الله چې کم زه ته رسیدري نو هغه ان شاء الله تزان رسوم